د امریکا حکومت په یاد نوملړ کې د اغه ملکونو نمونه اچولې چې په منظم ډول د مذهبي ازادي د سرغنوو پیخي رامینځته کیږي امریکا د 1294 وزارت په یوي اعلامیه کې ویلي د مذهب د ازادۍ د نړیوال قانون په اساس د پاکستان په شمول سعودي عربستان ایران چین شمالي کوریا برما سودان تاجکستان او ترکمنستان په تور لیست کې شامل کړی دی امریکه پدغه اعلامیه کې لیکلي دي چې په پاکستان کې د مذهبي اقلیتونو د حکومت د خوندي کول لپاره یده اقدام کړي دي چې په پاکستان فشار واچول شي پاکستان کې مذهبي اقلیتونه او پزنګړې ټوګه د احمدي ټولنې خلق وای چې دوی سره په هیواد کې ناصمع چلن کیږي احمدي او په یوه پی تحریک دلت احمدیان او د لیک او تقریر ازادي نشته د حقوي پلټریچر مکمل بندیز لګولې شوې دي احمدیان مذهبي ازادي نه لري او نور ته تبلیغ کول خله لري خبره ده بلکې دوی د خپل ټولنو وګړو ته هم د خپل مذهبي عقاید او تبلیغ نشي کولې او زماله پاره د یو پاکستانی په پا حیثیت د افسر اوغه خبره ده چې دلته د خلکو بنیادی بشري حقوقونه د خپل لاندې کېږي د پاکستان حکومت د امریکا لخوا پوري کړې شوې تورونه ردوي او د لرګي د خارجې وزارت ویاندې ممتاز زهره بلوچ ویلي چې اقلیتونو ته تحفظ او ضمانت د پاکستان په اساسي قانون کې ورکلل شوی دی د وزیر اعظم شای بشیرف صلاحکار مولانا طاهر اشرفي د امریکایي حکومت د پریکړه رد کړي خو دا وړاندې نه د بشري حکومتو تنظیمونو د اقليتونو په ضد د توپيري چلند او د خلکو په جبري توګه د اوچتول پیښو کې د راغلي زیاتوال په سر د پاکستان په پا حکومت نیو کې کوي پاکستان کې د مزب پونم بېشمیره خلکو ژوند بیل لایدی په خلکو تشدد شوی او خلک په قبرونو کې هم محفوظ نه دي پاتې ک زموږ په هیات کې داسې پیښې مخې دراځي نو بیا بنړی هم د دې نوټه سخلي او کو بیا مونږ سلواری او وایو چ دا مونږ سره زیاتای شوی خو حقیقت هم دا دی چې په پاکستان کې د مذهب پنوم لگا کې اوس راخه چلن نکېږي دا یادونه وردا چې امریکا هر کال د مذهب د آزادای د سرغڼون کو ملکونو لیست خپروي امریکا تیر کال پاکستان د مذهب د آزادای نه د سرغڼون لقبل په سار لیست کې اچولیو او اوس یې پاکستان د سرغڼون کو په لیست کې شامل کړې وقار احمد وایس اف امریکا دیوا اسلام اباد